بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته په کانټیکټ چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی کلاس دی هغه د فنکشن کیز دی. په کیبورډ کې کوم چې دا ړومبی رو ده بالکل په ټاپ باندې ESC سره F1 F2 F3 تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. دا کیز به موږ اپلی کوو څنګه په کومه طریقه باندې. نو راځو دا ویډیو چې کوم دی سټارټ کوو. په دې کې ړومبی بټن دا کوم چې F1 دی F1 چې کوم دی دا یوز کېږي د څه لپاره؟ دا ټول د هیلپ لپاره دی. هغه چې د هر څه وي که دلته F1 وهې ډایرکټ په ډیسکټاپ باندې نو تا داسې میسج نه درکوي. که زه راشم او دلته چې کوم دی یو پروګرام رن کړم، فار ایگزامپل زه رالم MS Word ته او MS Word مې چې کوم دی رن کړ او په دې ځای کې زه دا F1 پریس کوم نو ما ته به ډایرکټ چې کوم دی راځي هیلپ. هغه دا دی که هغه چې کوم دی دغه ایکسل دی او په ایکسل کې ته راشې F1 وخې نو دلته اوم د هیلپ دپاره دی. که ته راشې کوډرا ته او په کوډرا کې نیو گرافیک ته راشې په دې کې چې کوم دی ته F1 وخې نو F1 دلته اوم چې څه لپاره دی؟ د هیلپ دپاره دی. نو دا خو یوه F1 فنکشن کې. اوس پکې د سیکنډ ون چې کوم دی هغه کم یو دی، هغه F2 دی. نو دلته که فار ایگزامپل زه رالم کوډرا ته، کوډرا کې ما یو شیپ واخیستو زه F2 پریس کوم نو دلته دا د زومینګ دی. دا د څه دی؟ دا د زومینګ دی. او که زه راشم ایکسل ته او په ایکسل کې دلته زه چې کوم دی F2 پریس کوم نو دې ما ته چې کوم دی څه ښایي؟ د سیل ایډیټینګ ښایي. صحیح ده. اوس په دې کې چینجز ما وکړل، انټر مې کړه، دلته ما یو نوم ولیکه، انټر مې کړه، بیا مې چې کوم دی بل نوم ولیکه، انټر مې کړه او دلته دا کوم چې اسد دی اسد سره علي پکار دی او زه F2 پریس کوم نو دلته زه په دې کې چینجز کولی شم. که زه ډایرکټ راشم او دلته زه لیکم چې علي نو سات علي زه به داسې لیکم په دې طریقه باندې. نو دا پکې او فنکشن کی F2. که زه راشم MS Word له او MS Word کې چې کوم دی زه دا یوز کوم F2 یوز کوم نو ګوره ورته سم نه کوي. نو دلته دا فنکشن کی دا په ورډ کې چې کوم دی څه نشته، خو ایکسل کې چې کوم دی دا د سیل ایډیټینګ شارټکټ دی. نو F3 په MS Word کې چې کوم دی سره پاره دی دلته سرچینګ کوي. کوم چې پریویس ایکشن دی فار ایگزامپل زه رالم دلته مې سلیکشن واخیستو، دا ځای کې ما سلیکشن واخیستو، صحیح شو. دا مې بولډ کړو او رالم دلته مې کلیک کړو او F3 پریس کوم، رالم ایکسل ته او دلته چې کوم دی F3 پریس کوم سم نه کوي. او که زه راشم دلته کوډرا ته، کوډرا کې زه F3 پریس کوم نو دا د زوم سلیکشن دا دی شارټکټ دی. صحیح شو. F4 دی، F4 پریس کوم، زوم آؤٹ ډایرکټ او زوم ان ګوره وته F3 F4. او که زه راشم دلته MS Word ته نو MS Word کې دا شارټکټ چې کوم دی کوم چې پریویس ایکشن مونږ اپلی کړی دا هغې دی. او که زه راشم دلته دې ځای ته او دلته زه سلیکشن واخلم او ډایرکټ ما ته به څه کوي؟ ما ته به دویم بک کولاوي یا زه دویم بک اوپن کوم نو د هغې شارټکټ چې کوم دی هغه F4 دی. دغې ته مونږ څه وایو؟ نیو بک وایو. دلته په MS Excel کې د دې شارټکټ چې کوم دی F5 دا د ګو2 دی. صحیح د ګو2. که دلته زه راشم MS Word ته او په MS Word کې زه دا ګورم F5 نو ګوره ورته دا د څه اوم د ګو2 دی. او که زه راشم دلته کوډرا ته او کوډرا کې زه F5 پریس کوم نو دا د دې برش دی. دې ته موږ څه وایو؟ آرټسټیک میډیا ټول وایو. دا د هغې دی. صحیح شو. ورپسې دی F6. نو F6 چې کوم دی شارټکټ دا په کوډرا کې دا د شیپ دی. دلته مې یو شیپ واخیستو
صحیح شو. نو دا د دې شارټکټ دی. او که زه راشم دلته ورډ ته نو په ورډ کې F6 چې کوم دی شارټکټ د سم نشته. او که زه راځم دلته ایکسل ته او ایکسل کې زه اپلی کوم نو دې کې شارټکټ د سره د دې بوک دی. دلته ما کلیک کړی دی ډایرکټ زه چې کوم دی F6 سوري اوس ورته وګورئ ډایرکټ سلیکشن چې کوم دی دی اخلي. صحیح شو. نو دا کوم چې ډاکومنټ ریکوري ده د هغې ده. F7 لا نو F7 چې کوم دی دا شارټکټ دا په ایکسل کې نشته خو په MS Word کې دا د سپیلنګ ګرامر دی. فار ایگزامپل دلته سپیلنګ مسټیک وي او تاسو چې کوم دی F7 پریس کوئ نو تاسو ته به وایي چې هلکه دا کم ورډ دی دا تاسو کم یو چې کوم دی اګنور کوئ او چینج کوئ. دا تیم دی دیم دی تیمز دی تیم دی تیمز دی. صحیح ده چې کوم یو ورډ چې کوم دی دلته کریکټ وي نو هغه ورډ تاسو سلیکټ کولی شئ. دلته مې دا واخیستو چینج مې ووهو هغه ورډ چې کوم دی اپلی شو. او که زه راشم کولډرا ته او کولډرا کې دا F7 اپلی کوم نو دا د دې شارټکټ دی. کوم یو دی دې ته وایي الیپس ټول دا سرکل. ورپسې دی F8 چې کوم دی شارټکټ د څه دی دلته زه رالم ما F8 پریس کړو کولډرا کې نو کولډرا کې چې کوم دی دا شارټکټ د ټکس دی لیکل به یې کېږي. او که دلته زه راشم MS Word ته او MS Word کې چې کوم دی زه F8 پریس کړم نو دې کار نه کوي. او که دلته زه راشم ایکسل ته ایکسل کې زه F8 پریس کړم نو دا صرف د کولډرا کې چې کوم دی کوي کار او په ایکسل او په ورډ کې نه کوي. ورپسې راځو F9 نو F9 چې کوم دی شارټکټ زه دلته په دې کې وایم هغه د فول سکرین دی د سره د فول سکرین. ورپسې زه رالم MS Word ته او MS Word کې چې کوم دی شارټکټ وایم او دلته زه وایم F9 نو F9 دلته شارټکټ د سم نشته او نه په ایکسل کې به وي. ورپسې F10 دی نو F10 زه راځم F10 زه پریس کوم او ډایرکټ پراپر وی وایو نو په پراپر وی کې دلته چې کوم دی اوس فایل اوپن کوم F پریس کا. صحیح شو. دغه دی دا د دې شارټکټ دی. او که دلته زه راشم MS Word ته او ورپسې زه F10 پریس کوم نو دلته هم دی دلته هم د دغه شی دی دې ته موږ څه وایو سر سلیکشن وایو یا چې کوم دی پراپر وی ورته وایو. او که دلته رالم کولډرا ته کولډرا کې زه کوم نو کولډرا کې دا چې کوم دی سلیکشن دی لکه دا پوینټ زه سلیکټ کوم. صحیح شو. کله چې موږ یو پوینټ چې کوم دی اپلی کړو دا د دې شارټکټ دی ته موږ څه وایو شیپ ټول وایو. څه ورته وایو شیپ ټول. دې له موږ سرکل مرکل چې کوم دی چینج کړو دا د هغې شارټکټ دی. F11 په ایکسل کې چې کوم دی دا د سری دا د چارټ دی. په F11 دا د سری دا د چارټ دی. دلته موږ چارټ انسرټ کوو خو چې کله وړاندې ما سره ویډیو یعنې مطلب ویلیو وي اله که زه دلته زه رالم او دې کې ما یو ویډیو اچولی ده سبجیکټ مارکس انګلیش اردو او سلیکشن مې واخیسته او دلته رالم F11 مې پریس کړو ډایرکټ ما ته چارټ چې کوم دی ډسپلی کېږي. شو دا پکې F11 چې کوم دی شارټکټ دا د چارټ دی. ورپسې دا کوم چې F12 شارټکټ دی نو F12 شارټکټ چې کوم دی دا د سیو ایز دی. فار ایگزامپل دا کوم ډاکومنټ دی doc2 دی دا چې کوم دی ما ورکړی سیو کړی مې په دې نوم باندې. اوس راځم فایل ته فایل کې چې کوم دی سیو ایز پریس کوم یا چې کوم دی زه F12 پریس کوم نو ډایرکټ چې کوم دی ما ته دا وینډو راځي. نو که زه ولې دلته نیم چینج کوم نو نیم ولې چینج کولی شم. نو دا شارټکټ چې کوم دی دا F12 دا د سیو ایز دی. که هغه ورډ دی که هغه ایکسل ولې نه دی دلته بک 1 دی زه وایم چې دا بک 1 چې کوم دی دا زه په یو نوم باندې په بل نوم باندې چینج کوم یعنې سیو کوم فایل ته به راشم سیو ایز باندې به کلیک کوم بروس یا چې کوم دی شارټکټ د دې ډایرکټ سره هغه F12 دی. صحیح شو. دلته ولې نیم چینج کوم ما ولې ورکړو داودو نو دغه چې کوم دی دا نیم چینج شو. اوس دلته کولډرا ده نو په کولډرا کې فار ایگزامپل دلته کې ما لیکل کړي دي ما ولیکو اسد او سلیکشن مې واخیستو الحمدلله مې چې کوم دی سایز سیو واکړو
او دلته زه رالم F12 پریس کوم ماته د آوټلاین پن چې کوم دی دا وینډو اپیر شي دې کې وایي چې دا کوم کارنر دی دې ته دا دغه ورکې آوټلاین ورکې او آوټلاین له ته کلر هم ورکې خو کوم چې دا کارنر دی دا په دې طریقو باندې چې کوم دی هغه دې اپلی شي دلته ما دا اپلی کو اوکې مې کو اوس دلته رالم زومینګ مې ورکو دې ځای کې دا ګولایه ته ګورئ اوس که زه راشم واپس او دې ځای کې زه F12 وهم دا وینډو رااله په دې وینډو کې دلته زه کارنر باندې کلیک کوم کوم یو دی دا یو فارمیټ اوکې مې کړم ډایرکټ چې کوم دی دا اوس زموږ نننی کلاس انشاءالله روان کلاس کې به ملاقات کېږي تر دې مخکې اجازه راکړئ د الله په امان